بعض علماء کرام دا خبرم کوي چې بعض اعمال داسې دي چې د هغې په کولو سره د انسان شکل الله بدلی. الله د انسان شکل بدلی. لکه یو روایت کی بعض علماء لیکي چې د امام نه مخکې قصدن عمدن تلل داسې، یا د امام نه مخکې تلل چې امام لا سجدې ته نه دی تللی او ته سجدې ته ځي، رکوع ته ځي، نو یا ان قریبه ده چې الله رب العزت به د دې شکلونه د خرونو په رنګ کی، ځکه دا د الله رب العزت د حکم نه خلاف کار دی. دارنګ یو روایت دا هم راځي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې آخر زمانہ کې داسې خلق به پیدا شي چې هغوی به مزه اخلي د ګانو بجانو نه. حدیث دی چې آخر زمانہ کې داسې خلق به پیدا شي چې هغوی به د ګانو بجانو نه مزه اخلي، وی عن قریبه ده چې الله به د دې شکل د بیزوګانو په رنګ کی. اوس دا عمل ناجایزو حرام عملو، خو دی هغه حرام عمل نه مزه به اخلي او دې ته به ګناه نه وایي. لکه نن سبا ګانه بجانا اوریدل، ویل، کول، مجلس داغي لګول په ټیپونو باندې او په ډیګونو باندې، کورونو کې، دکانونو کې، بازارونو کې، میلو کې دا لګول. دا د حدیث خبره ده چې آخر زمانہ کې به دینه خلق مزه اخلي، وی عن قریبه ده چې الله به د داسې خلقو شکلونه دا د بیزوګانو په رنګ کی. نو یا به دنیا کې په شکل کې الله تبدیلی راولي، شکل به الله بدل کی، الله ته سګرانه نه ده، یا به داسې منحوس شکل کی لکه څنګه چې دا د بیزو شکل منحوس دی، داسې به هر چاته داغه دا شکل بد لګي. او یا وی قیامت کې الله رب العزت به د دې دا شکلونه بدل کی. نو دا ډېره سخته خبره ده. نن سبا خو چې ودونه وي، خادی وي، اور دارنګې معمولی خوشحالی وي، مستی وي، بس ګانې بجانې دي، ټنګ ټکور دی، درز غوبل دی، یو نخره جوړی، هفته دوه هفتې میاشت مخکې به نخرې جوړی کی. دې ته به نه ګوري چې دا شی ناجایز دی، حرام دی، ناروا دی، د الله خلاف دی. نو نبی علیہ السلام فرمایي چې عن قریبه ده چې داسې خلق به چې هغه به د ګانو بجانو نه مزه اخلي، الله به د هغې شکلونه د بیزوګانو په رنګ کي. نو ګوره بعضې اعمال داسې دي چې د هغه اعمالو د وجې نه الله رب العزت شکلونه بدلی. دینه چې الله بیزوګان جوړ کړل او دی بنی اسرائیلو نه الله بیزوګان جوړ کړل، دا مو دقه وجه وه چې دی د الله دین د هغې تبدیلي وکړه، هغې کې مسخ راوسته، د هغې شکل یې بدل که. نو د الله د دین شکل مه بدلوه، د الله د دین طریقې مه بدلوه، د الله احکام دا مه بدلوه. یوازې دا نه ده چې بني اسرائیلو نه بیزوګان جوړ شول، څنګه چې هغوی نه الله بیزوګان جوړولی شول داسې اوس هم جوړولی شي. مقصد د خبرې دا چې قرآن فرمایي فلما ورا کلیه ذکر کړې ده. کلیه څه ذکر کړه؟ فلما عتوا عما نهوا عنه، دا کلیه شوه. فلما عتوا عما نهوا عنه،
قرآن فرمایي کله چې نافرمانی وکړه د هغه څه نه چې دی ترې منع کړی شوي وو، الله یې نوم نالي چې څه وکړل، الله یې نوم نالي چې څه وکړل، او کلیه ذکر کړه. فلما عتوا عما نهوا عنه، قرآن فرمایي کله چې نافرمانی وکړه د هر هغه څه نه چې د کم نه منع شوي وو، د هغې نه زیاتې وکړه. قلنا لهم، الله وی مونږ ورته وویل کونو شی قردتن بزوگان خاسئین ذلیلا،